زما لرو بر پښتنو افغانانو ورونو کومه مبارزه چې ما واته کاله د پاکستان دهشتګر ریاست د اسلام په ضد جوړ شوی ریاست دا د انسانیت دشمن دا د پښتنو د بلوچانو د بنګالیانو دشمن د دې په خلاف کوله الحمدلله یو خبره می یو ویډیو می الحمدلله په ثبوت ورسره چې ما رښتیا وایي زه یو خبره کوم لرو بر پښتنو افغانانو ورونو چې کله هم دروغ نه وي کله هم د حق مبارزې نه تیریږي ذکر رښتینګوي سړي سره د حق مبارزې والا سره د الله او د الله رسول ولاړي او دروغجن سره منافق سره کنزلمار سره چې په دې میډیا باندې به موږ ته کولی هغه سره شیطان مل دی نو د شیطان او د الله په منځ کې ډېر غټ فرق دی شیطان هېڅکله د الله مقابله نشي کولی په کوم ځای به چې زه ولاړم دلته په لندن کې موږ او زموږ ملګري موږ به د دې پاکستان دهشتګر ریاست په خلاف باندې درباندې ویډیوګانې ګورم او بیا درته ولې وایم چې زه ولې منظور پښتون او عمران خان ما سپورټ کوم نو په هماغه ځای باندې اوس په خپله پاکستانیان خپله د پی ټي آی خلک راځي کم شعارونه چې موږ به د پاکستان په خلاف ورکول هماغه شعارونه دغه د پاکستان د فوج په خلاف باندې دی ورکوي خو موږ ته ما ته افسوس په دې راځي چې زموږ خپلو پښتنو ورونو به موږ ته کنځلې کولې موږ به ورته چې دا پنجابي ستا دوست نه دی دا پاکستان ستا نه دی پاکستان د انګریز او د امریکې پراپرټي ده دا د پنجابي دی د دې دا تور مخ پرې ده چې موږ د دنیا ته ښکاره کړو دی پنجابي او د پاکستان خو دلته زموږ ډېر بې ضمیره خپل افغانان چې اوس د بازي نه په دې میډیا کې ځانونه له جوړو نیان جوړ کړي دي بې غیرت یو طرف ته د پاکستان بیرغ لګولې بل طرف ته د افغانستان بیرغ لګولې د وی په خاطر باندې چیرې تاسې نفرتونه خوروي او تورخم کې مشکلات او سپین بولدک کې مشکلات دي په سترګو ډونکه دغه اوس چې د خلک د پی ټي آی والا راوتي دا د نفرتونه خورو کړي د پوج لپاره چغې والي د پاکستان لپاره چغې والي په دې پاکستان په پوج په خلاف باندې به موږ ته چا به خبرو کړه موږ ته به کنځلې کولې نن راځي دې خپل هم دغه کوي نو راځي اول دغه ویډیو ګورئ او تاسو ته ما دا ویلې ښکته پښتنو ورونو چې د لوی افغانستان او د ځان ته پښتونستان چغه ونه وخی او دا لري اختیار نه کوي په دې پنجاب کې تاسو خلاصې نشته دي نو اول لادي دغه ویډیوګانې دروانې ګورم چې د خپل سوي او بیا د نواز شریف د لور او بیا ساسي حالت چې په پنجاب کې سکو چې تاسو به چغې والي چې په کشمیر کې ظلم دی او په برما کې ظلم دی او په فلسطین کې ظلم دی دا غینه د سره زیات ظلم وکړو دا یو ظالم ریاست دی دا یو فرعون ریاست دی او دا تاسو نه دی دا تاسو نه تاسو پاکستانیان سره د ویډیوګانې وګورئ मैं केपीके से दहशतगर्दों को बुलाऊंगा मैं केपीके से आपको पता है दहशतगर्द छुपे हुए इनके घर इसके पीछे पड़ती है ये जो गुंडागर्दी है इसके पीछे पड़ती है बाजवा कुत्तों बाजवा कुत्तों हाफिज कुत्तों बाजवा कुत्तों ظلم و ستم کا بازار یاد کرا ومن چنن نوی د غناکار یاد کرا او متل د پښتنو ده چې د نارانو هرڅه په بدل دي وار پر روان ده خپل گزار کتل ګورئ تاسو موږ هم دا خبرې کولې چې زموږ پښتنو ورونو موږ ته بد رد نه موږ په حق موږ زورولي موږ وطن تباہ برباد کړي نو دغه ویډیوګانې مې تاسو ته د نو غواړم چې ډېرې خبرې کوم خو زما حقیقت چې په کوم ځوانې زه ولاړم په کوم ځوانې به زموږ مرګري ولاړو موږ د پاکستان په ضد باندې شعارونه ورکول هلته اوس هغه خلک راغلي او د پاکستانیان او د پاکستان د فوج او د پاکستان په خلاف باندې دا ورکوم ما ولې عمران خان او ما ولې منظور پښتون سپورټ کوم یا سپورټ کوم منظور پښتون او عمران خان د دې تور ریاست د دې دهشتګر ریاست مخ دنیا ته وښودو موږ پښتنو ته د حقیقت معلوم کړو چې دا واقعي د اسلام او د انسانیت دشمن دی دا واقعي یو دهشتګر ریاست دی او ان شاء الله د دې منظور پښتون او د دې عمران خان د برکته به دا پښتانه د رڼا او د ازادۍ سارینی دا جرأت چا نشو کولی مخکې دغه پښتانه چې تاسو ښکاري او زما دا کوم چې مخالفت د پی ټي ایم او د پی ټي آی کوي زه هم دا دواړه د یو ځای شي چا دا جرأت نشو کولی چې د پنجاب په خلاف باندې خبره وکړه دغه ټولو پښتنو مخ چې افغانستان باندې بیا وروره د جهاد فتواګانې ورکولې او کنځلې او بدې ردې نن د منظور پښتون په وجه د عمران خان په وجه باندې عمران خان سره به سل مخالفت ډېرې خبرې به داسې چې زما پته به هم نه ټول مخې پنجاب ته ورته وښودو چې دا یو غلام ریاست دی دا د انسانیت دشمن ریاست دی دا په دوکه جوړ شوی دی او دا د ټولو انسانیت لپاره یو زهریله پاکستان دی نن تاسو وکړه چې د عمران خان او د منظور پښتون په وجه باندې هغه د الحمدلله په پنجاب کې دا چغې وال کیږي په لندن کې وال کیږي په نورو دنیا کې وال کیږي په پېښور کې وال کیږي په هر ځای کې چې دهشتګرد دیس کې پیچې ور دي الله دې تاسو پوي کی او دا کم چې چمچګری کوي د پاکستان در طرف ته یو بیرغ لګول بل د افغانستان په ویوانه ته نه خلاصيږي حقیقت خبره وکاو زه په ویډیوګانو د مایس پروان را دي خالد عمر خپل حقیقت مې زه خودو رښتیا به یو رښتیا کې مبارزه وکاو ان شاء الله وخرانه زیاده چې پښتانه ازادي واخلي او د دې دهشتګرد پنجاب نه ځان خلاص کړي یا لوی افغانستان یا ځان ته پښتونستان انتخاب کړي مزان پنجاب کې مړ کوي او بلکې ساتي بهادري ته زما سلام دی د پی ټي آی ورونو چې تاسو تللی یاستئ او په پنجاب کې د رجت سنگ اولاد خپل زور ښودلی دی تاسو واقعي د احمد شاه بابا لښکر یاستئ خو لږ
د پی ټی ایم او د پی ټی آی د یو ځای کولو موږ مطالبه کوو. الله دې وکړي چې دا یو ځای شي او ان شاء الله چې کله د خیر وخت راغی دا د احمدشاه بابا لښکرې به تېرېږي. دا جنګ موږ هېڅکله ځان ته نه دی کړی چې کله د افغانستان احمدشاه بابا راغلی ښځه پښتانه ورسره یو ځای شوي بیا پې ډیلي پورې حکومت کړی دی او ان شاء الله دا وخت راغلی چې دغه موږ د دې اټک نه واړو او دلته په خپله خاوره خپل اختیار په الله سپارم. د حق مرض